بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید لرم چې خبرې د 5th د ساينس لک پاتې یو چپټر نیم پکې پاتې دی او خلک وایي چې په نیمه کې پرې خو دوه نم دی پرې خې دی کې او کلاس عالم ان شاء الله دا به ختمو نن زمونږه چپټر یا یونټ نمبر 8 کې لګیا و 117 نمبر صفحه د ارتس میگنیټیزم ارتس میگنیټیزم مونږ دیتا زمینی مقناطیسیت او یا زمین کې مقناطیسیت صحیح ده ځکه ساینس وایي چې دا ځمکه چې دی نو د دې مثال اوس په مونږ په دې ځای کې وایو چې از جسټ لایک جاینټ یا ځینې خلک ورته جاینټ هم وایي دیو هیکل چې ورته مونږ وایو غټ بالکل دیو قامت یو غټ مقناطیس دی یو غټ میگنیټ دی پیج نمبر 117 ده ایکټیویټي کې وایي ټیک ا بار میگنیټ یو بار میگنیټ راواخلئ د سلاخ یو مقناطیس سسپینډډ فریلی ود د هیلپ آف ا تھریډ د یو د تار په ذریعه سره دا فریلی سسپینډ کوي داسې معلق یې کوي لټکاوې کوي ویټ ا وایل لږ معمولی صبر ورته وکړئ لږ سات صبر ورته وکړئ اینڈ دین نوٹ د ډیریکشن آف میگنیټ او بیا د مقناطیس دا ډیریکشن یا ډایریکشن دا طرف چې دی سمت دا نوٹ کوي اگین ډسټرب د میگنیټ بیا دا میگنیټ چې دی دا ډسټرب کوي مطلب بیا تاوې کوي یا لږ د تار وچړی را وچړی ډسټرب یې کوي اگین ډسټرب د میگنیټ ایز اټ کمز ټو ریسټ څنګه چې دا ریسټ راشي نو بیا یې ډسټرب کوي Does its direction remain the same? Note the direction again. The direction bya note kai au bya question irana da kade. Does its direction remain the same? Aya de da direction chi de da simat da same pati sho matlab مونږ دا مخکې ویلو چې عموما نارت ساؤت ته به دا میگنیټ چې وي نو دا به صحیح ده به نارت او ساؤت ته به دا د دې دا ډیریکشن نو وایي آیا اوس هم دغه ډیریکشن سیم دی ان وټ ډیریکشن ډز د میگنیټ آلویز سټے یو مقناطیس عموما یو سایډ ته دی نارت ساؤت ته یا ساؤت نارت ته دا ولې دا پاتې کیږي ولې داسې ده وایي ولې دا داسې قیام کوي مطلب عموما دا نارت او ساؤت طرف ته نو بیا راته خو ایکسپلینیشن کړی لیټس فاینډ آؤٹ راځئ چې معلوم کو وای میگنیټ ریمینز ان دا نارت ساؤت ډیریکشن ولې یو میگنیټ چې دی نو دا نارت ساؤت ډیریکشن ته څه کیږي دا پاتې کیږي دا عموما نارت او ساؤت ډیریکشن ته دا نارت او دا ساؤت شمال او جنوب ته مونږ وایو شمالي جنوبي سمت دا یو میگنیټ ولې په مخه شمالي جنوبي سمت ته وي نو وایي د ارت از لایک ا جاینټ بار میگنیټ د ځمکې مثال له یو لوی د ډیر زیات لوی بړي جسامت کا معنی ده د جاینټ کې موږ معنی ته دیو قامت یا دیو هیکل وته وایي چې ډیر غټ سایز ای د دې ځمکې مثال هم د قصې دی یو غټ سلاخ مقناطیس ته اټ هیز اټ نارت اینڈ ساؤت پول دا موږ پیژنو پرس کرے دا ارت ته نو دا نارت پول له دا سره دا نارت پول له او دا ساؤت پول له نو مونږ ته وایي چې دا ځمکه چې دا نو دا په مثال له یو ډیر لوی مقناطیس دی په دې کې په دې ځمکه کې نارت او ساؤت پولز دي او دغه پول چې دي ویچ از کلوز ټو د جیوګرافیک نارت پول اینڈ ساؤت پول ریسپیکټیولی دا جیوګرافیک نارت پول او ساؤت پول ته څه دي دا نږدې دي کلوز دي ورته د سورس آف ارتس میگنیټیزم از د لیکویډ د ځمکې د مقناطیسیت د ذریعه سره دا رقم ځګینې پیدا کیږي از د لیکویډ میټل دا هغه لیکویډ میټل دی هغه مایع دا ته پریزنټ ان دا اوټر کور اف دا ارت چې دا رزمکی په بهرانه حصہ کې موجود دی از از دا ارت سپینز ان اټس ایکسس سرنګي چې دا زمکه د خپل ایکسس نګیر چا پیره تاویږي ان ډیو ټو دا هیټینګ افیکټ او د حرارت اثر د وجینه اف دا انر اف دا انر کور دا کم انر کور چې دی نو د دې د حرارت د وجینه سچل کیږي د لیکوډ میټل از ان موشن دا کم لیکوډ میټل چې دی نو دا په موشن کې دی دا په حرکت کې دی دا موشن کوي مومنټ کوي د موونګ الکترون پریزنٹ ان دا کور پروڈیوس کرنٹ دا کم موونگ الیکٹران چې دی پر کور کې چې پریزنٹ ٹی موجود دی نو دا پروڈیوس کرنٹ دا څه پیدا کوي دا کرنٹ پیدا کوي او دس کرنٹ ان ټرن پروڈیوس میگنیٹک فیلڈ دا کرنٹ چې دی نو دا څه پیدا کوي دا میگنیٹک فیلڈ پیدا کوي وین یو یوز ا کمپاس نیڈل کله چې تاسو کمپاس نیڈل یا قطب نما وته مونږ وایو دغه نیڈل چې تاسو کله استعمالوي اټ ویل الویز پوینټ ټو د میگنیټک نارت پول اینڈ میگنیټک ساؤت پول اپ پول اف د ارت دا به عموما نارت او ساؤت پول ته وي د ځمکې نارت او ساؤت پول ته به وي د دې ډایریکشن د دې سمت په عموما نارت او ساؤت پول طرف ته وي دیر فور په دې وجه وی یوز کمپاس مونږ د قطب نما استعمالو ټو فایند اؤټ د ډایریکشن اټ اینی پلیس ان ارت کپزما کپ کپ هر ځای مونږ ولاړی مونږ ته کله د ډایریکشن پته نه لګی د سمت
سمت د طرف پته راته نه لګي نو په دغه کمپاس باندې مونږ په اسانه باندې دا سمت معلومولای شو چې کله نارت او ساوت معلوم شو نو بیا خو ایست او ویست اسان نه کنه دا مونږ ته په اسانه باندې پته لګي میگنیټک کمپاس څه ته وایي میگنیټک کمپاس مقناطیسي قطب نما چې وته مونږ وایي میگنیټک کمپاس دا لاست ټاپک دی مقناطیسي قطب نما دی ڈیفینیشن ہے دلتا ورکڑ اٹ از ا ڈیوائس یوز ٹو فائنڈ آؤٹ دا ڈائریکشن اٹ از ا ڈیوائس دا یو ڈیوائس تے یو الدا او یوز ٹو فائنڈ آؤٹ دا مونگ دس دا پارا استعمال ہو یوز ٹو فائنڈ آؤٹ دا ڈائریکشن یا زینی خلق ہوتا ڈائریکشن ہوئی ایٹ اینی پلیس آن ارتھ ایٹ اینی پلیس آن ارتھ پزما کا باندې کا په هر ځای کې ایٹ اینی پلیس آن ارتھ دا یو دیسی الدا چې په دې باندې مونږه سمت یا طرف معلومو ایٹ اینی پلیس آن ارتھ پزما کا کې کا په هر ځای باندې ته ولاړې نو په دې باندې ته ډایریکشن څه کولای شي دا معلومول شي کمپاس نیډل از آلسو یوزډ دا د دې لپاره هم استعمالیږي ټو فائنڈ آؤٹ د میگنیټک افیکټ آف الیکٹریسٹی د مقناط د بجلی دا کم مقناطیسی اثر چې دی د دې د معلومولو لپاره هم میگنیټک کمپاس استعمالیږي وین کرنٹ از پاسڈ تھرو ا وائر کله چې د یو تار نه کرنٹ تیر کړی شي پاس کړی شي ایٹ پروڈیوسز ا میگنیټک افیکټ دا یو مقناطیسی اثر پیدا کوي اف یو پلیس ا کمپاس نیډل نیئر دا وائر کچری تاسو د دې تار خوا ته دې تار ته نږدې تاسو دا میگنیټک کمپاس کې دی نو یو ویل سی تاسو به وینئ دیٹ دا نیڈل از ڈیفلیکٹڈ چې دا نیڈل چې دی نو دا به ڈیفلیکٹ کیږي مطلب تاویږي به منحرف یا انحراف به کوي منعکس کیږي به کمپاس از آلسو یوز ٹو فائنڈ آؤٹ ڈائریکشن آف قبلہ په دې باندې مونږه د قبلې ڈائریکشن او طرف هم څه کوو معلومو سیلرز ان دا سی سیلر چې کوم دی ملاح وته مونږ وایو یا کشتیران نه کم خلک چې کشتۍ چلی دغې ته سیلرز وایي ښه ملاح وته مونږ وایو کشتیران وته هم وایي کم خلق چې دا کشتۍ څه کوي دا چلی یا د سمندري جازونه چې ان دا سی آلسو یوز اٹ دا کمپاس نیډل هغو استعمالوي فار ډیټرمینینګ د ډیریکشن د سمت د تعین یا د سمت د معلومولو دپاره دا څه کوي دوی کمپاس میگنیټک کمپاس استعمالوي ښه یو ہیو آلریڈی ریڈ تاسو مخ کی ویلی دیٹ وین چې کله تاسو یو سسپینڈ بار میگنیٹ فریلی تاسو یو بار میگنیٹ د سلاخ یو مقناطیس آزاد لٹکاو کئی نو د دې نه څه چل کیږي اٹ ویل آلویز پوائنٹ ٹو میگنیٹک نارتھ پول اینڈ میگنیٹک ساؤتھ پول ریسپیکٹولی دا بھی ترتیب څه کوي میگنیٹک نارتھ پول ته او ساؤتھ پول ته به د دې سمتی د دې طرف به وي سو ا بار میگنیٹ ایکٹس لائک ا کمپاس نیڈل سو بار میگنیٹ چې دی د سلاخ د مقناطیس ایکٹ دا عمل کوي از ا کمپاس نیڈل لائک ا کمپاس نیڈل دا کمپاس نیڈل په شانتی کې نو دا آسان سبق دی د دې چپټر دا اینڈ او اخر او دوه چپټر نور پاتې دي ان شاء الله یو سایل له یو ورځ دوه کې کیږي او بل سولر سیستم دی دا دوه چپټر په دې پنځم ساينس کې پاتې دي سلور پنځه ورځې اخلي خو څنګه چې تاسو ته سروي چې زمونږ ایگزام نه رہے میډ نو هغه لک ډیسټرب کړی ول چټیم لیټ کیږي امید لرم آسان دي چې تاسو په هوښوي بیا هم کسا مسلوي نو تاسو کمنټس کې مونږ ته ویلې شي نیکسټ لیکچر پوری اجازه واړم د الله پامان